صحابہ اگا خلق دے سوید بن بحرام المرادی رضی اللہ عنہ خالد بن ولید توئی ززم امیر عبیدہ بن الجراح نے اجازہ راخلم میدان جنگ تزم سوید بن بحرام المرادی رضی اللہ عنہ دادا قیس بن حبیرہ ورارہ دے قیس اگا صحابی دے کہ دا کفارو پا مینس کی داسی لاری بجوڑا ولی دا یرموک پا میدان کی سو کسانو کٹا بہادری کری یو پا قیس بن حبیرہ رضی اللہ عنہ دے دا دی ورارہ سوید نادرکشو سوید دا عمر نلکمو شورمکوی دا ماشومان اچھا مخ کے کم کسان خدمت تا مخ کے جنبانی ولاڑو اغالکان بے ودرگی جدا لکان غلی کی دا او دیزن اخکتا که اعلان دے کی دی برا چاہتا کسان کم کسان دی ورش آغا برا دیالتا برا ماشومان دی ورانیک شور کینو ادرگی ماشومان مپریدی شور تا مپریدی ماشومان دستا سی بیان دی دنیا گوٹ گوٹ کے مسلمانان اوری نو اغویم دیتا انتظار که یا بلا ورز یو مرگر رابطو که بلجیم نا ما تاوی مولی سب قسم دے منگا دا جمعی بیان لدا سی تگی ناستیو لکه دا پشکال روجه چی چانی ولی او دا اختر شپی تا تگی ناستی نو دا سی رونا زمونگا بار ملکونو کی مسافر اغو انتہائی محبت ساتی اخلاص کئی نو تاسم مہربانی کوئی دا معشومان بازی لگ پویا ہوئی چی شور نکی سوید بن بحرام المرادی رضی اللہ عنہ دا دا عمر نلکمو راغ پیغمبر دا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ مبارک سرا ورطوی چی ما دا امیر عبیدہ بن الجراح نا اجازہ راغ سے جنگ میدان لازم بہرحال جنگ میدان تا لاڑو جنگ میدان تا چی لاڑو واقعا اگدہ دا مختصر دا آغا بہادری بیانو دا دا عمر نکم دے 9 عیسیان تی نتاوشو سو عیسیان نه دا پختانه یو متل کئی ویو پا یو باندی چی دوشی رانا ورس پی تورش پشی خدا زموستا غنده کی خلق دا سوید بن بحرام پشانتنا سوید بن بحرام رضی اللہ تعالی عنہ آواز کئی اللہ اکبر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سوید بن بحرام پنہو کسانو باندے ورغے ار طرف تو گزار کئی اسکل پوتر پر خوشی کی کل بل طرف باندے سوید بن بحرام تدبرن آواز راغے ولی توی سویدہ مور دی در باندی بورشی پا خلق دی مین دی بوری کرلے سوید بن بحرام رضی اللہ تعالی عنہ یو نعر لگئی اگا چا باندی چی مین دی بوری شی اگا چا باندی دی مین دی اجڑی گی چی دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ خلاف میدان تراوت لی دی ورطوی اے سویدہ دولس جنکی بدر تپنی کا باندی درکو داوالا او دا جنگ میدان نوا پس لارشا زکستا دلاسا دا نہو کسانو سرون پریوتل سوید بن بحرام رضی اللہ تعالی عنہ ناگہانا دماہان لخکر پا طرف روان شلو رستو کسان ورتاواز کے اے سوید واپس شا لیکن سوید لاڑو خدا غیزہ نے جو گزارنے اکل غش اخلاشو تورا کنڈم او گڑا وڑا شوا ڈال پریوتو واپس شراتاو شو پاگا نہو کسانو کی درے کسان داغی خسمانی تراغلیو چاگا اچت کی دا میدان نا اگوی سر توری ویو پا دبانی گزارو نا اکڑل سوید بن بحرام دا دی کسانو پا مینس کے پریوتلو جنگ زور واغستو دی خواه رومیان مردار شو دی خواه رومیان لالل اخواه دا پیغمبر دا صحابونا یو جماعت پا شہادت او رسیدو سکسان اسیران شو قیس بن حبیر رضی اللہ عنہ مبارک اغیل خبر راغے چورارم نشتا خیمین ورطا جواب راغے وی سوید نشتا رضی اللہ عنہ سوید پٹول صحابو گرانو دا عمر نکم و خکلو مزیدارو حسین جمیلو خکلو دا رنگنا اخلاقنا آریو خزبم داواز کولو دا یرموک پا میدان کی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لور مبارکہ اسما بنت ابو بکر موجود ہوا دا اکرم رضی اللہ عنہ بی بیوا ام ابان رضی اللہ عنہ دا اغا بی
کړی د ایمان صادر ور په سر کړو دا ام ابان رضی الله عنها خیمین आवाज وکړو ورته وی اے اکرم لار شي وګورئ سوید نشتا سوید بستا سے اسن سنبالول ام ابان د اکرم رضی الله عنه ټبر د ابي جهل انګور دا خوله بنت ازر راغللا خوله وی سوید سشلو صحابه کرام ټول حیران دي د سوید اسمشته دینا نظر باندې ناراضي ورپسې لاړل قیس بن حبیره ته چاول چې وراره د تله میدان ته هغه ویل والله العظیم زبنن شپه خیمه کې نکوم چې تر څو مې داغي خبر نه راوړی دی چې لاړو یکی تنها او بعض علماوی فتوح شام لیکلی چې و کسان مجاهدین ور سره لاړل او یو قول لا د امام واقدی رحمت الله علیه فرمایي چې یکی تنها پټ اوتلو چې لاړو میدان کې الته کېناستو چې دوی به د خپلو جرنیلانو پسې راځي ځکه غټ غټ کمانډران سوید رضی الله عنه مبارک وجلیو نو هغه په مړو کې کېناستو قیس بن حبیره رضی الله عنه چې کېناستو دا هغوی خلق رالل چې راغلل هغوی خپل جرنیلان کتل یو جرنیل پکې پیدا کو چې کله اوچت کو په اس باندې واړو نو دی ور باندې نعره ولګوله الله اکبر الله اکبر هغوی مړی وغورځولو منډې کړې چې منډې کړې نو قیس بن حبیره یو ځای ته ورپسې ورسېدلو چې الته د هغوی نور درک نه لګېدلو چې دا په کم طرف لاړل نو دې دوران کې اوازونه واورېدل اواز کېږي الله اکبر اے زما ګرانه تره اے زما ګرانه تره قیس بن حبیر وی ما غوږ کېښودلو ما ویل دا اواز خو زما د وراره دی زه د مړو منځ کې دننه لاړم نه کافران ته نه چار چاپیره پراته دي منځ کې زما وراره دی आवाज کوي الله اکبر زورت میں بچڑیا اے سویدا ولی او سنگ پروتے ما توی کاکا جانا پتر باندې لگی دلیما ورار جان سپ سے جاڑی مرگ نہ یریگی وای نا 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 وای جاړم دی پسې چې د جنت حوري راته اشاره کوي چې راشه او زمانه روح اسمان ته نزي چې مرګ راشي اوس لاړ شم جنت ته تا باندې سکم بل باندې سکم جنت ته ځم حوري راته په انتظار ولاړې دي دی پسې جاړم زر مې په اسره واړو خیمې ته مې را ورسولو امیر عبیده بن الجراح رضی الله عنه اعلان ولګولو علی زر راشي سوید بن بهرام رضی الله عنه راوستو زخمی حالات کې ده خیمه کې پروت ده امیر عبیده بن الجراح راغی او د دې بچنګي ده سر لاندې خپل لاس مبارک کې خودو او په دې شونډ مبارک ورته شونډې ولګولې بچیا سغواړې بچیا سشي پسې ته आवाज لګې ورته یا امیر عبیده بن الجراح وامیر عبیده بن الجراح والله العظیم چې ما په دواړو سترګو باندې جنابی محمد رسول الله ولیدلو ما ته وی بچیا شاه بزر کوا ما درته وبني ولیدي امیر عبیده بن الجراح وی ما ورته وب وړاندې کړې اے بچیا القربان دی لوند کا وی پرا پام کوا یا امیر عبیده بن الجراح پریگی دا جام دا رسول اللہ بقبول کما خوالا ورطراغ للا ورطوی اے خوریا طول خلق تاپو سے گرزی دس زر مخخم آخلا سوید بن بہرام رضی اللہ عنہ مبارک پہ جڑا شو ورتوی واللہ العظیم یو طرف تا تاثرہ تخکاری او بل طرف تا سرداری سردار دا دوالو جہان جناب محمد رسول اللہ سنگ ابو بکر صدیق والآدراتوی بچی ازر زر رازا ستاسی منم کداغی منم امیر عبیدہ بن الجراح لاس ورلاندی کڑای دے تری ورطا ولاڑ دے زنانا ولاڑ دی سوید رضی اللہ عنہ مبارک میں گوتا اوچا تکڑ آواز کی اشہدو اللہ الہ الا اللہ
واشهد ان محمدا عبده ورسوله انا لله وانا الیه راجعون. قیس بن حبیروی زما د دې د مرګ سره ناګانا غیبي سترګې پټې شولې لکه څوک در باندې خوب درواچي. وایي زه داسې ټالۍ وړم سترګې مې ورغللې. وایي چې ما قتل زما د وراره روح نه یو طرف ته سرداري کونین او بل طرف ته ابوبکر صدیق روان دی او جنت ته روان کړی دی. وایي زه راپاڅېدم ما ویل کاش د سوید په ځای باندې زه شهید شوی وی. امیر عبیده بن الجراح ته چا وویل چې د چا مرګ ډېر جړولی د چا په مرګ دې ډېر زړه دردېدلی. وی فرمایل د دوه کسانو په مرګ باندې یو د سوید بن بهرام رضی الله تعالی عنه د هغې مرګ ډېر زیات دردولم، یو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. عزیزانو سوید بن بهرام ترنه چا تپوس وکړو چې دی به څه کول. وایي د دې په معاملاتو کې انتهایی محتاط و، معاملاتو کې انتهایی محتاط و. نو عزیزانو معاملات صحیح کول پکار دی.